سوار پتخت بدل راشی ناگہان بتالا شوایم تاتا ناگہان با تالا شوایم تاتا پجوندنی توبہ اباس رحمانا پجوندنی توبہ اباس رحمانا چی قیامت کی شرمندہ نشی اللہ تا واجب الاحترام ارباب خاص و عام علماء کرام طلباء عظام زمادہ اہل سنت والجماعت عقیدے سرا تعلق لرنکو پدین مینو غیرتمند مسلمانانو اللہ جل جلالہ منگو تاسو دی دنیا تا دا مختصر زندگی دا پار را لگلی مختصر زندگی دا پارا اللہ جل جلالہ اجی سے پدی دنیا کی منگو تاسو پیدا کریو اللہ قرآن کی فرمائی الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا زگورم سخ عمل کی ما طرف ترازی سخ بد عمل کی ما طرف ترازی اللہ دا عرش دا فرش تماشقی آغا نوجوان تم گوری دشپی دو او دریو پوری موبائل کی اختلے فلمون گوری ڈرامی گوری آغا نوجوان تم گوری چی دشپی را پاسی زلے دے تحجد دا پارا پخپل گناہونو باندی خپل رب تجاری زمان محترمو آغا تم گوری چی آواز اشو حی علی الصلاة مسجد تو بنا دی شبر میں ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پیتا برسوں سے نمازی بن نہ سکا اذانیں اب بھی ہوتی ہے مسجد کے فضاؤں میں جس ظرف سے دل ہل جاتا تھا وہ ظرف مسلمان بھول گئے اگی تمگوری پکورون کی زنانو تمگوری بازار چوک کی بیٹک او اجرک کے نوجوان تمگوری اللہ پاک فرمائی فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ آگے دیکھو اللہ پیچھے دیکھو اللہ دائیں دیکھو اللہ بائیں دیکھو اللہ اوپر دیکھو اللہ نیچے دیکھو اللہ ہواؤں میں دیکھو تو اللہ آسمانوں میں دیکھو تو اللہ آسمان کی بلندیوں میں دیکھو تو اللہ بارش میں دیکھو تو اللہ بارش کے قطروں میں دیکھو تو اللہ چرند میں دیکھو تو اللہ چرند پرند کے زبانوں سے نکلی ہوئی الفاظ میں دیکھو تو اللہ سورج میں دیکھو تو اللہ ستاروں میں دیکھو تو اللہ بارش میں دیکھو تو اللہ سمندروں میں دیکھو تو اللہ سمندر کی مچھلیوں میں دیکھو تو اللہ ان مچھلیوں کے زبانوں سے نکلی ہوئی الفاظ میں دیکھو تو اللہ جنگلوں میں دیکھو تو اللہ جنگل کے جانوروں میں دیکھو تو اللہ جانوروں کے زبانوں سے نکلی ہوئی الفاظ میں دیکھو تو اللہ سبح للہ ما فی السماوات والارض پا ایمان ہوئے پختنو دا آغا اللہ نسوک پٹی دیشی باچاہت بچا دے قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء رونو مسلمانانو زبیان نکم یو درد میرا وڑے یو فکر میرا وڑے ددی محفلنا مقصود او مطلوب او غرض منسلے چی زمان محترمو انشاءاللہ چی پدی محفل کے بنقد توبی اباسو انشاءاللہ اباسو با انشاءاللہ اخبل مقصد برازو انشاءاللہ اخبل رب برازی کو انشاءاللہ سوک بتوبہ اباسی انشاءاللہ توبہ اباسو اخبل اکڑو گناہونو باندبا اللہ تجاڑو او دا خویندو حقونا بورکو انشاءاللہ وی ارسد منم خومولی سے ابدادی نمنم اجی سے حج دیو کو روجہ دیونی والا زکاة دیور کو دیر ماشاءاللہ ذکر اسکار کے پہرزے کے دا ماحول جوڑ دے ماحول سوک دا خویندو حقونا نور کے اجی سے دا خویندو حق دے دا بور کے دا غین بعد بدی حج قبلی گی روجہ بدی قبلی گی زکاة آغا ورزی مولانا سے جمع توڑان دکھے دو یو اجی سے دلاس دا اونے والو مولانا سے دا خویندو حقونا ورکڑی دی کنا وی آور کرین دی وی اس مخی کی گا جبیتا پدی خبر ورسی دی پخبل مقصد برازو توبہ باوباسو من کم کلمہ ویلی دا لگ منی سروائے جنت تبزو انشاءاللہ زبا انشاءاللہ سوک جنت تطلل غاڑی تطلل غاڑی نستاسو دا سبحان اللہ کو بدی بار بازار کی بمچانی یوری دلے دا بموتا جنت تا سنگ بوزی میری سروائے سبحان اللہ دا پروگرام مجلس گرم کئی میری سرا سمرا آواز اللہ در کرے دے فل آواز استعمال کا ہوا ہے سبحان اللہ حدیث دا شیطان بیڑا پیغر کی گئی میری سر ہوا ہے سبحان اللہ
کلا خبر نہیں تو اسم سلو سلو کی گی یو ځل څوک وایي سبحان الله. امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دی د ځمکې نه اسمانه پورې ټوله خلا د نیکیانو نه ډکه شي. مینې سره به سبحان الله م وایي الحمدلله به م وایي ایخ به کښېنئ په دې خبرو به عمل کوو انشاءالله. څوک به عمل نه کوي ایخ کېنه ایخ. زما محترمو سکول کې استاذ ماشومانو ته وایي بچیا څوک جنت ته تلل غواړئ ټولو لاسونه اوچت کړي دي. یو ماشوم لاس نه اوچت کړی وایي بچیا تا ولې لاس نه دی اوچت کړی؟ وایي استاد جي ما ته مې کور کې مور ویلي دي که نه چې کله دې د سکول چوټي شي بل خوا مه ځه سیده کور ته راځه. په دې خبره ورسېدئ بل خوا تاسو هم داسې ښکاري جنت ته تلل نه غواړئ که نه غواړئ؟ غواړئ که نه غواړئ؟ په خپل مقصد به راځو انشاءالله. 15 وخته د مونځ اهتمام به کوو انشاءالله. نن نه به د قرآن مجید تلاوت څوک شروع کوي؟ د قرآن مجید تلاوت به شروع کوو. امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه په خوب کې یو کم سلزل دیدار د الله پاک کړی دی او موږ او تاسو په خوب کې څه ګورو؟ موږ په خوب کې څه ګورو؟ حاجي صاحب تا په دې موبایل کې څه سرچ کړي دي؟ نو زما محترمو ایک نمبر مسلمان څه چې په دې موبایل کې دي دا د دې انسان په قبر کې دي، څه چې په قبر کې دي د ده په آخرت کې دي. انشاءالله په خپل ژوندانه باندې څنګه الله جل جلاله ستا په اعمالو باندې ستا په ګناهونو باندې ستا په دې غلط سرچ باندې پرده اچولې ده. نو خپل ځان مه شرموه. د وفات په ټیم کې به ستا دا موبایل د بل لاس ته لاړ شي، ستا دا ډاټا به بل ګوري. وایي ښه دا شیزونه کتل داسې ده که نه ده؟ داسې ده که نه ده؟ ډیلټ کوو به انشاءالله. ډیلټ کوو به انشاءالله. د قرآن مجید تلاوت زما عزتمندو شروع کو بیانونه پکې اورا او زیات تر ټیم قرآن لورکا. امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه فرمایي چې اخري ځل ما د الله دیدار وکړو ما الله ته ویلې چې یا الله یو بنده چې تخپل محبوب بنده جوړې څنګه جوړې په کوم عمل جوړې؟ یو بنده چې ځان ته رانږدې کې څنګه جوړې څنګه نږدې کې په کوم عمل نږدې کې؟ الله ورته فرمایي د قرآن مجید په تلاوت باندې. په څه باندې؟ یو حاجي صاحب واورېده او حاجي صاحب نه عمر تیر دی زمیندار بابا ارمان پیدا شو، خواهش پیدا شو، شوق پیدا شو، مینه پیدا شوه چې یا الله ما خو ټوله زندګي یا الله همداسې تېره کړه. دا انقلابي کتاب الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين افحسبتم انما خلقناكم عبثا. دا قرآن خو ما اډوله اونه لوستو، دا قرآن خو اډوله ما مطالعه نه کړو، په دې قرآن خو ما اډوله ځان پوه نه کړو. د الله د طرف نه یو میسیج راغلی دی په کورونو کې پروت دی ګرد وهلی دی چا سره ټیم نشته چې قرآن راواخلي. زما محترمو حاجي صاحب چې کله ذمهدارۍ دپاره بهر ته وځي د الله کلام رالي څه رالي خبره ختمه کړم. تاسو تنګ شوي داسې ښکاري مینې سره ناست دی شوق سره ناست دی په دې پروګرام خوشحاله څوک په دې لاس اوچت کوي پروګرام باندې خوشحاله انشاءالله. حاجي صاحب واورئ حاجي صاحبان نوجوانان ټول واورئ. حاجي صاحب قرآن را واخستو او په قرآن مجید په آیاتونو به ګوته ګرځوله. حاجي صاحب ته نن څه خبره کې زما دماغ کار نه کوي ور بشي خبر بشي تا ته به پته ولګي د سیره څو پخېږي. دا قرآن صرف د ښکلولو دپاره نه دی، صرف سینې سره لګولو دپاره نه دی. زما عزتمندو دا قرآن به د قیامت په ورځ ګیله به کوي که نه به کوي؟ کله به کوي. حاجي صاحب قرآن ناخستی دی او د قرآن مجید په آیاتونو باندې ګوته ګرځوي. اوس وایي یا الله حاجي صاحب پوهېږي نه تلاوت ورځي نه د قرآن مجید په عبارت پوهېږي نه خو وایي چې زما د قرآن سره ربط پیدا شي تعلق پیدا شي مناسبت پیدا شي. واورئ توجه شته. حاجی صاحب د قرآن مجید په آیاتونو ګوته ګرځئ و یا الله یہ بھی حق ہے یہ بھی حق ہے. دا دې رښتیا ویلي دي د قرآن مجید په آیاتونو ګوته ګرځئ او پاڼې اړئ قرآن ختمئ
اجي صاحب چې کله وفات شو تاسو په الله یقین وکړئ د اجي صاحب د قبر نه د مشکو انبر خوشبو رااله کوئی امانت بدل حد په مینس کې پروت وي کچا ځان کو امانت په دې دنیا کچا ځان کو امانت په دې دنیا ځانونه امانت کوو ان شاء الله امانت کوو ان شاء الله دا د هدایت نډک کتاب دا د انقلاب کتاب دی کې د مؤمنانو د پاره هدایت پروت دی نن چې نن نوجوان گمراه دی زنانه گمراه دي بوډاګان گمراه دي پاکستان پوره دنیا کې اور بل دی قرآن هم پرېښی دی اجي صاحب